السلام علیکم اوسمغا باب 14 پکره نمبر 18 باندې خبر کو 14 18 کې نوکری پرچا نوکری پرچا هغه ورکی غونډه کیتا پیچي بي نوکری پرچا ورته ټول پولیس اړ پیځی نه نو په نوکری پرچی خبره کیږي باب 14 پکره 18 مونته دا خبره کیږي هر پولیس افسر به د فارم اردو فارم 14 18 باندې ونسرنه یو نوکری پرچا ساتي او دا بذات خود د دې خبره ذمہ وار بوي چې د روس ختمې تفاهمیا یا د لن د چوبسګینټي یا د دینه زیات بهر وزې نو دغه انتراد به په نوکری پرچا کې کړي په انکری پرچا باندې په ځخت د چي نوکری پرچا به چانه صد کې داب پلین کې لنفسرنه ایسچونه یا د کلارک هېر کنسټبل نوم د ځخت کړي 14 18 تبه په ما 14 تر کې نوکری پرچا دا هر پولیس افسر سونو پولیس افسران چې برتري دا به ففارم 1418 باندې ځان سره نوکری پرچې ساتي او بزات خود باندې خبرې زمواروبوي چې د روسوتی تطابقیا یا ندالین ناڅ کوم چوبزګینتیا د زیاتې به هر وځي به هر وی نوغین دراجو په نوکری پرچې کې کوي نوکری پرچه باندې بدز با خط د صحیح په نوکری پرچه باندې بدز خط د لین اپس لین اپ سره د اسوچو یا د کلرک هر کانستابل د خط په پی داو باب 14 فقره نمبر 18 وڅ صاحب 14 پکره مری کیسوایو جیلخانه می داخله ہونے کا اختیار پدی کې درې زمندي په اړمبې زمن, زمن کې دا خبره چې غرشود پولیس افسر نو غرشود پولیس افسر اسه وخت هم د خپل ډیوټه حواله سره جیل ته داخله دی شي اړمبې زمن کې دا خبره پدی زمن کې دا خبره چې خبر ما تختان پولیس افسر خبره ده ما تختان پولیس افسران چې کوم ځای د کې صرف د کې دی شناخت د پره جیل ته داخله دی شي خو هغه به هم باور دی بي دویسمه نشو په دریم ځمن کې دا خبره ده چې یو پولیس افسر به هم د اکی دینه س سوال جواب وسرنه کوي ما سی وای ډیسټریکټ ماډیسټریټر سپردنګ چې خلجات ته کوم یو تهری حکم ورکړي نو بیا به هم هغه پولیس افسر بتاینه کې چې داغه وګداده د دا اي ساين کومني وي اسسټنټ سمسپکټر نه کومي کم سه کم اسسټنټ سمسپکټر باب 14 پکره نمبر 2 ست بیا ومه درخانه می داخله هو نه کا اختیار نو په د دې کې دریم ځمندي په اورم بي سي موږ ته دا خبره کوي چې غږ شو د پولیس افسر سوه وختم د خپل ډیوټي وحالي سره جیل خان جیل تداخلې دي شي په زمونه بردو کې دا خبره ده چې ما تښتان پولیس افسران چې کوم د غسرب د کیدیانو شره خاطر د پاره داخلي دي شي خو هغه به هم باور دي وي په زمونه برتين کې دا خبره ده چې کیدیانو سوال جواب خبره نه یو پولیس افسر به هم کیدان نو سوال جواب باندې پی وسره ما سي واي ډيستريک منستريټ جیل خان جات چې کوم سپریند جیل خان جات ته هغه تر تهري حکم ورکړی وي انو هغه غوړه پولیس سبسر بدیره پاره تعینات کیږي بیا چې داغه او دتې کوم نه کم سکم د ای اس ای نه کم منی ویني کم سکم ای اس ای دا په 14 فقره نمبر 21 په 14 فقره نمبر 22 اصله آتی شي په 14 فقره 22 کې دوزیمندې په دې کې په 9م ځمن کې دا خبره کوي چې لایسنس کی سپارې شو نه بل مموم سب انسپکټر نه کم یو دی وال کس چې کایم دی په دلیسنس سپارش سپارش نه کوي تیک شو وکاتری د په مشارکې یو اعلی درجه وال کس وی او د کفي غیر منکوله جیداد وي نو بیا د شفارس کول شي ا دې نه ما په ځمونه بردو کې دا خبره کوي چې غیر گردشود د افسر په ډیوټي کې پرایویټ اسلحه استعمال نکړي دا غي معنی ته په دې کې پرایویټ اسلحه باندې استعمالي غیر گردشود د افسر په پرایویټ اسلحه په ډیوټي کې نه استعمالي اغه د پاره یو قاعده راشي چې چون دسه ا کته شي په کې تفصیلات شته باع چو ته په قربایست تر تابعو میما اصل عاطشي په دې کې دوهي مندي په رمبي زمن کې دا خبره کوي چې لایسنس کی سپارشه نو بلی موم د سم انسپکټر نا کم ودیواله کس په د لایسنس ته پارشه بارس نه کی او کتر دې رماشري یو اعلی درجه وال کس وي یا د غیر منکوله کافی جیداد وی ر بیا د دې سپارشه کولې شي زمن هم بردو کې دا خبره ده چې چې غیر ګرځو د افسر دی په ډیوټای کې پرایوټ اسلې استعمال نشي کولې د غي ممانعت په ديكي ته د دې لپاره قاعده چي کنا چې چون د سپایګې تفصیل شته اکټیشي داو باب 14 پیکر نمبر 22